آفیسر تو میشن کې مونږ خو فعل هل ورډ سٹارټ کړای خو چون کې په ایکسل کې کار زیات نه نو په هفته کې بیا کلاس نیم په ایکسل کې مخلو ځکه چې ایکسل هم ډېر زیات یوز ده نو ټول نه مخ کې خدا چې ایکسل نورمالي مونږ سره چې څومره قسمه کلکولیشن نه کیږي د کلکولیشن هغه ډیټا چې فارمیټډ ډیټا سی اوکے او په باندې مختلف قسم مطلب انالیسس تکي هغه نه مطلب په تصویر شکل کې په گراف شکل کې په چارټ شکل کې تتا غا ریزلٹ یا نالج انفارمیشن اسیلین او پر مون سره ایکسل ټول نو خ بیس ټول دی اول نه خبر دا چې گدل تا وک سمو په د ټاسک بار باندې چې کړه دا م پین کړه دی د ایکسل ټول نو اول نه خبر دا چې مو سره مثال په یو سیستم کې زه ګورم ایکسل کلم چې تاسو آفیس انسټال کو د آفیس په انسټالیشن سره اٹومیټیک مون سره چې وشي څه ټولز دا چې اسو آفیس سوټ ورته چلې زکه چې کمبینیشن اف مختلف قسم اپلیکیشن په یو ځای باندې ویچ آی انسټال شي انسټالیشن ټایم کې تیر ورځ باندې په دغه کې غالبا شاهان په لپټاپ کې چې مونږ انسټال کالو نو دلته دوه آپشن راکړه چې سوټ انسټالوې که ته پکې څه شی سلیکټډ کمپونیټ نو مونږ سوټ سلیکټ کړو یې دواړو دپاره ځان ځان لکیم وي مطلب غونډ ټوټل چې څومره ایپس دي پکې ټول انسټالوې هغه دپاره یو کی وه که ته ته په یو سپیسیفیک سلیکټ کوې ورډ شو پاورپوینټ شو ایکسل شو هغه دپاره ځان لوه اوس دلته ما سره په دا سیستم کې شته یا نشته یا فار ایگزامپل اولنۍ طریقه د ایکسل د کولوېدو والا څه شی دی چې کلم ته یو ایکسل شیټ کولووې رایټ کلیک په وکې په رایټ کلیک باندې به دلته څه شی وکې دلته به راشي ما سره څه شی راغلی ایکسل ورکشیټ راغلی دغه باندې مه کلیک وکړو نو دلته ما سره څه شی وشو په ډیسکټاپ باندې د ایکسل یو شیټ کریئټ شو فار ایگزامپل دا والا مانا ما ورکړو انټر مې په وکړلو نو په انټر باندې څه شی وشو د ایکسل شیټ یې ما سره کولاو شو ی دغه نه علاوه دا خو یوه طریقه شوه فار ایگزامپل که زه په دغه سکرین باندې په دغه ټاسک بار باندې وکسم په ټاسک بار باندې ما پین کړی دی تاسو ولې کې به نه وي نو تاسو ولې کې چې نه وي هغه دپاره به څه شی وکړي دلته به راشي آل ایپس له دلته به تاسو سره مختلف قسم اوس په دغه سیستم کې ما سره غالبا یوه نه زیات قسمه ایکسل انسټال دي تاسو سره کیدای شي چې نه وي دمره یو به مونږ سره دا مطلب آفیس 365 ما په دغه کې انسټال کړی دی چا د پروفیشنل کسانو دپاره دی آفیس 2013 ټول شولو فار ایگزامپل دلته ما په دغه باندې کلیک کړو دلته ما سره مختلف قسم چې څومره ټولز دم کې ما ورته څه وي چې په آفیس سوټ کې مونږ سره یو سافټویر نه مختلف قسم سافټویر دی دا ټوله کمپلیټ لیست دی اوس په لاست نمبر باندې پکې ورډ دی فار ایگزامپل دغه نه مخکې مونږ اوسو دلته مونږ سره په دغه دویم دریم نمبر باندې دا ډیپینډ په دا نمبرنګ تو په انسټالیشن کې چا ولا کې لږ مخکې راشي چا ولا وروسته خو په دغه لیست کې به وي کله چې مونږ دغه ځنه مطلب رایټ کلیک په ځو کم په رایټ کلیک کې دلته خیال وکړي مو دوه ځو کې پین کړي په سٹارټ کې مم پین کړي سٹارټ نه دوه ځو کې مو تخکوري دوه ځنه مچ شو په دغه مکلیک کړو ختم شولو بیا مو پر رایټ کلیک وکړلو دا مو سره چې وشو دا مو سره په سٹارټ کې راغلو نو دلته مو سره چې وکړو اډ کړلو ا دغه رایټ کلیک په وکسم نو پین ټو ټاس بار په دغه مکلیک وکړلو نو دا آفیس 365 ولا دا 2013 ورژن وړه ډیفرنٹ آفیس دی ا 2013 ولا مو نو پین کړی غ زوړ شو کوم مو سره آفیس 365 مو پین کړو نو په دوړو په انټرفیس کې ډیفرنٹ دی که خیال وکي دغه کې د سپین سپین د ټیبل ټیبولیټډ لاین دی دغه کې غ لاین نشته خو دوړه مکسیل دی نو دلته مو نه پین کړلو ا دغه نه لوا کا وکي سي ک دغه ته غوړ چې زه دغه پر چې جوړ کوم شارټ کټ جوړ کوم مطلب کیبورډ یو شارټ کټ وغه مو نه مو سره کولاو شي رایټ کلیک مپ وکړلو دلته موږ سره چې شی اوپن فایل لوکیشن دا په یو ځای کې په سی کې سیو کلیک مپ وکړلو نو دای چې شی وکړو په لوکل ډیسک ټاپ سی کې دا په پروګرام ډیټا دا به مختلف دی یو نه په کیو لوکیشن را کړو په دوزه کې مو سره دغه پر یو غو جوړ دی مطلب یو شارټ کټ جوړ دی کلم چې زه د شارټ کټ له کیبورډ څخه شارټ کټ ور کوم د دغه نه مله چې زه په کلیک وکم ا دغه زنه مو سره د اپلیکیشن رن کیږي کولا ویږي زه اوس دغه یو لینک د کیبورډ جوړوم لینک د کیبورډ جوړېدو پر رایټ کلیک په وکم دلته په پراپرټی لرو شم په پراپرټی کې ګوره بای ډیفالت د ایکسس ته یا ایکسل ده فار ایگزامپل دلته که زه وکسم مو سره چې مو سره په دغه کې کنټرول شیفت ا ده که دلته زه دا ا زه چې کوم ا مخ ختمه کړله چې ختمه شو ټول ارڅ ختم شول ما مثال کنټرول ونیو کنټرول الریډی ډیفاین دی د مختلف د کیبورډ لیټر سره نو دا به ورسره اټومیټیک یو بل شی ورسره ولګلو الټ ګوره ما صرف کنټرول ونیو دا ورسره الټ هم ولګلو واجه څه ځکه چې کنټرول د مختلف الفابیټ سره یوز شوی دی پری ډیفاین دی چې چیرته او ور رایټ نشي ما فار ایگزامپل چې کړلو ای مکړلو نو کنټرول ای نو ایټ مین چې کنټرول الټ ای نو دا ما سره چې شولو ما اپلای کړلو اپلای شولو اوس دا چې چونکه ایڈمنسټریټیو پریویلیجز غوړی ته نه سیټینګ کې چینج کې پښتنه نه کیچ ته کې دا چینج هوش کې هم کمی
دای مو سره سیو شو اوکی مکړلو یدو زنه ما ختم کړلو وو چې کنټرول شیفت او کنټرول الټ او یو هغه مدنه مو سره چې و شي دنه مو سره د ایکسل کولاو شولو ځکه چې ما ول دا شارټ کټ جوړ کړلو و سې دغه کولاو دونه بعد فار ایگزامپل دای مو سره راغلو دای مو سره هغه جنرال سینټیکس دی دای مو سره جنرال سینټیکس کولاو شولو ملغه ورک بوک کولاو شو چې بکون کې مونږ شي کو خپل انفارمیشن اوس دلته کوېشن دا پیدا وی ګوره که خیال وکړو دلته مو سره څو شیټونه پکې راغلل څلور پکې راغلل کوېشن دلته بای ډیفالت څومره وی نو دا بای ډیفالت په تو باندې ډیپینډ کې چې ته ولا څومره ورکوي دلته براشي دلته بچي وکی آپشن لا براشي په آپشن کې بدل ته مو څه ورکړی دی مو چار ورکړی کنه فار ایگزامپل دا مو څه کړلو دا مو دو کړلو نیکست ټایم چې زه کولم دا مو دو کړلو فار ایگزامپل دا مو باند کړلو باند مکړلو دو ځنه بس د بیا چې کوم ای بو وغم مو سره به شی او شی دا به کولو شی انټر مکړلو نو څه وکړلو دوا شول ملا چې په دغه کې څومره شیټونه دا فګر چې ته ورکوي عمر به تاسو سره درومي نو دا په تو باندې ډیپینډ کې چې ته څومره ورکوي خا دغه کې اوس کا خیال وکي دوا قسمه یو دلته موږ سره الفابیټیک شی لیکل شوی ګوره دا ون لیکل شوی ون سره مخ کې دا تله او دا هر ون نه لمه پوسه به شیک لیبل په لګیدلې دا لیبل چې په کوم باندې لګیدلې ګوره سلیکشن دی ځکه دای موږ سره چې دا اوس لون دی کوم سلیکټ شو دا ته موږ کالم یو کلم چې زه دلته په ون باندې کلیک وکم اوس په دغه سیډ باندې سلیکټ شو هوریزنټلی چې په دغه رو کې درومي نو دغه موږ سره دغه سره موږ سره یو ریکارډ یا رو رو درومي ورټیکلی موږ سره شی وي دا موږ سره کالم وي نو نمبر اف رو او کالم د کمبینیشن نه موږ سره شی جوړ شوی اوس ګوره که خیال وکړي دلته مو کلیک وکړلو دا څه شی دا اصل کې یو سیل دی چې په یو سیل کې کلیک وکړي د دغه سیل به څه نامه وي او نامه یې موږ سره په کوم ځای کې ښکوري یا موږ سره دغه ځای کې ښکوري مطلب دا چې هر یو سیل دا یوه نامه لري فار ایگزامپل په دغه سیل کې ما کلیک کړو زه ورته ګورم نه چې دا کوم سیل دی ماته پته ولګېده چې په 14 نمبر رو کې د کیو لاندې ما سره دی دلته زه کلیک کوم زه ګورم په ډبلیو کې 15 اوس دلته چې وکسې 15 او دلته ډبلیو مطلب هر یو سیل چې کوم ځای کې ته کلیک کړي دغه اتوماتیک یو نیم ورکوي دا مو په سٹور کې ځکه وی چې په ورستو به مونږ شي کو مونږ به مختلف ځایونو باندې پراپرټی پلی کوو چې شي په بیس باندې دلته مونږ نیم سپیس یو یا نیم باکس ورته یو دا نیم باکس کله دلته مو ولا کرسر را نږدې کړو نو ګوره شي ور سره راوستو نیم باکس یې راوستو نیم سپیس یا نیم باکس مطلب دا چې دا کومه نامه دلته ورکړي دا مونږ به ورستو وکړو دا به مونږ کسټمایز کوو خو اوس کله دلته خیال وکي دا سیل چې وکړي دا یو لټول یو قدر سیز ورکړي دی دا که تو سره ریکوایر شي نو ته چې کړای شي دی تی دا سې دوزه نه چې کې ډریګ اند ډراپ باندې کمال ایم شي زیاتاله ایم شي دا مونږ چې کو هوریزنټلی په دغه کې چې راولو سپیسینګ زیاته وو کمو ک فور ایگزامپل مونږ ته دا سې په کور شي ورټیکلی سپیسینګ کمې دل زیاته دل په کور شي په بازي ټینګ کې به ریکوایر شي دا سې ډیټا به وی هډینګ نورمالي خل غړ غړ لیکیا په کې نرو درومي نو عام مونږ چې کړای شو په دا طریقه باندې کمال حکه مثال په تور باندې ډیفالت لیبوزي ډبل کلیک په وکا دا ډیفالت لیبوزي د بدل ته ډبل کلیک په وکا یا فور ایگزامپل دلته به شی وکا ګوره مو فور ایگزامپل ملټیپل سیل ونیول ملټیپل سیل نه مو سپیسینګ زیات کړلو الریډي سلیکټډ دی ډبل کلیک مپ وکړو بیرته خپل پوزیشن لدرومي کلم چې تاسو سره ایرېګولر سپیسینګ پکې راغلی وي او ته چې زی بیرته شې کم زی سیم پوزیشن لبوزم سلیکشن کا ډبل کلیک کا اتوماتیک په خپل باندې شې کیږي ا سپیسینګ بیر سره جس کیږي اوس کلم چې ټیبولیټډ ډیټا وي د ټیبولیټډ ډیټا د پورټولو نه ایزی مینټین کېدلې موږ سره په چوشي کې کیږي په دغه کې کیږي خو په دغه کې اوس فار ایگزامپل دا په هوم ټیپ کې کا وکسي په هوم ټیپ کې چې دلته کوم پراپرټی استعمال شوی چې کوم په ورډ کې دلته ما غشای دی دا چې پسې کوم فونټ ته فونټ هغه مونږه شای دی الایمنټ ته الایمنټ مو ما غاړي دلته صرف دا په دغه کې لګ اکسترا غلې دا نمبر دا به مونږ په دوزه کې وکسو چې کوم کوم شی د پر استعمالیږي فار ایگزامپل زه چې کوم زه تاسو لیست جوړوم د سټوډنټانو ولا سیریل نمبر مو ولا ور کړلو ای سیریل نمبر نه بعد دلته فار ایگزامپل مو شی کو سیریل نمبر مکړلو نیم مکړلو ای نیم نه علاوه فار ایگزامپل مو شی کړلو فادر نیم مکړلو ای فادر نیم نه بعد مو فار ایگزامپل سی ان ای سی نمبر مکړلو سی ان ای سی نمبر یا فارم بی فار ایگزامپل که تاسو سی ان ای سی نیوی سلیش چې شي کا سی ان ای سی فار ایگزامپل نمبر ای دغه نه علاوه ایڈرس شولو او تاسو څومره ریکوایر ډیټا ته ته وی په دغه کې بم پم باندې په تو باندې نشته ته په کار څومره ساتلای شي
اوس زه غواړم چې زه دغله څه فارمیټنګ وکړم. دا خو یې ډیفالټ فارمیټنګ شو که نه، دا ما سلیکټ کړلو. اوس چې څومره زه یې سلیکټ کړي چې کوم قسم فارمیټنګ کړي، دا به صرف په سلیکټډ ایریا باندې اپلای کیږي. اول دا چې دا کوم فونټ دی، دا ما سره ډیفالټ فارمیټ کې دی. ډیفالټ فارمیټ نه به زه څه شی کوم، دغله ما اول شی وکړلو دا ما بولډ کړلو. بولډ نه بعد ما څه شی کړلو، لږ ما ویزیبل کړو، غټ ما کړلو. ای غټ نه بعد دلته چې کومه فونټ فیملی استعمال شوی، دغه کې مختلف قسم فونټ دي. فار ایگزامپل دلته موږ سره یو فونټ دی د بوک نیم په نامه باندې. زه به څه وکړم، ورډ کې شته او دغه کې نشته. بهرحال عام لږ ویزیبلیټي ښه ده، نو زه به دغه کې نه راغلی. انسټالیږي زه به تاسو ته وښیم چې یو فونټ چې نوي وي ته انسټالوي، څرنګه به انسټالوي. دا اوس ما فار ایگزامپل په دغه کې څه بیسک فارمیټنګ وکړو. که زه غواړم چې دغله بیکګراونډ کې څه فیلنګ وکړم، نو دغله بیکګراونډ کې فیلنګ هم کړای شم. اوس که خیال وکړو دغه ما سره هغه نشته دی، دغه د بارډر لاین نشته. چې بارډر لاین یې نشته، نو دوزه کې ما سره څه شی زه مختلف قسم بارډر یې دوزه نه اپلای کولی شم. که زه صرف باټن بارډر اپلای کړم یا هال تې تاوم، یا فار ایگزامپل دا شکل کې دا لاین کلر مختلف قسم دا ټول پراپرټی کې تاسو انیبل کولی شو. فی الحال ته ما څه شی وکړلو، فار ایگزامپل هر سیل نه ما سره څه شی تاو شي، دا بارډر د تاو شي. اوس په تاسو یو دا خو وخت هم دغه بارډر لاین لګېدلی و، خو وخت او په دغه کې ته ډفرنټ وخام. کور دلته به ویو له راشي، په ویو کې موږ سره څه شی دلته موږ سره ګریډ لاین دي. مطلب دا موږ سره صرف او صرف چې دغه ایریا نه ونه وځي دغه دپاره چې دا ګریډ لاین، مطلب یې موږ سره څه شی دی، موږ صرف د پوهې دپاره دا شاید کې راغلی دی چې دا په دغه ځای کې به ته لیکل کړي چې دا مو ختم کړل، نور نشته. مطلب په پرنټ کې ګریډ لاین نه رادرومي. تو سره چې کوم بارډر ته تاو کې په پرنټ کې به صرف فاره درومي. دا اوس موږ راوستلی که نه، چې موږ راوستلی نو موږ ولا پاتې شول. او چې کوم ګریډ لاین و ګریډ لاین ختم شول، نو دا ریکمنډډ دا چې کله هم ته یو ټیبولیټي ډیټا وي. فار ایگزامپل زه غواړم چې ما سره دمره راشي. اوس یا مثال په تور باندې په دغه کې ما څه شی وکړلو، دا دوه چې کوم دغه پسې دوه نیکسټ رو دي، په دغو دوو باندې ما څه شی وکړلو، دغه نه هم زه غواړم چې ما سره څه شی تاو شي، دا ګریډ لاین ته تاو شي. دا چې کوم بولیټ فارم کې مطلب دا ما سره څه شی هایلایټ ته شي، دا لاین آوټ لاین دته جوړ شي. اوس فار ایگزامپل زه دلته ویو له بیا راغلم، ویو نه مې څه وکړو، ګریډ لاین مې ختم کړو. چې ختم کړلو نو دلته ما سره ټیبولیټډ ډیټا راغله. اوس که دا نور هم ته ډاینامیک کوي، نو نور ډاینامیک کېدلو دپاره ما دا فار ایگزامپل سلیکټ کړلو. چې سلیک مکړو نو مطلب دا چې دا دوه خو ما آلریډي ولګله دوه ریکارډ دپاره، چې نوی ریکارډ انټر کړم چې دا لاین ورته اټومیټک په خپله باندې لګېږي. دغه دپاره به زه څه شی کنټرول ټیم ووهم، چې کنټرول ټیم ووهلو دا چې کوم بره دی، دا خو موږ سره هیډر دی که نه، نو ما سره دا څه شی وشي په دغه باندې د ما سره فلټر هم ولګېږي. زه کله سرچینګ کوم نو هغه دپاره ما دلته څه شی وکړلو، مای هیډر، مای ټیبل هیز هیډر، په دغه کې اوس ګور دلته به فلټر ولګېږي. دا هم وکتو دلته پکې فلټر ولګېدو. مطلب دا چې فیل هر خود شی پکې نشته، چې ډیټا پکې روشي، نو په هغه ډیټا کې ته په فلټر په بیس باندې فاسټ سرچینګ هم کړای شي. دلته ما سره دا راولو، فار ایگزامپل دلته زه تاسو ته زر زر انټری کوم. ون شولو فار ایگزامپل ون څه شی دی، ون کې ما سره لیټ چې شاهان شولو، فار ایگزامپل علی پلار شولو. فارم بی نمبر یې شی 212-03-1111 فار ایگزامپل دا یې نمبر شولو. رینډم اسې ډیټا پکې انټر کوو، صرف تاسو ته وخالو دپاره چې دا څه شی به کیږي. دلته ما سره فون نمبر یې لیټ چې دا یې فون نمبر شولو. سیکنډ لراغلم دلته مې ټو کړلو، دلته فار ایگزامپل ما سره څه شی شول، اویس شولو، دا واجد شولو، دا 21203 یو نمبر پکې ما فار ایگزامپل انټر کړلو، یو نمبر دی. دلته مې نمبر چې ده پسې ټیپ بټن ووم، څه شی وشو، اټومیټک پسې په خپله باندې ما سره څه شی وشولو، نوی رو ایډ شولو. او بلکې فارمیټنګ هم وشو، دا مطلب موږ سره آډ چې کوم رو دی، آډ رو له به څه شی ورکوي، ایون رو له ډفرنټ کلر ورکوي. مثال په تور باندې زه دغه لاس له راغلم، دلته ما څه شی وکړو، دلته مې نمبر انټر کړلو، چې په ټیپ باندې مې کلیک وکړو، نو ټیپ باندې اټومیټک ما سره څه شی وشو، یو بل هغه انټری وشوله. دلته ما نمبر انټر کړو په ټیپ باندې، دا به ما سره څه شی کېږي. اوس دا چې کوم ټیبل دی، کلم چې مثال په تور باندې دا ټیبل پراپرټی ته چینج کوي، دغه مختلف قسم کلر پته په دغه باندې اپلای کولی شي. دا ټیبل دی سلیکټډ شولو، ډیزاین له به راشي.
په ډیزاین کې چې کوم قسم پراپرټی په وغواړي دوزن یې په څه شکل شي دا پته چینج کولی شي. مثال په تور باندې دغه چې کوم قسم پراپرټی کلر ولا وغواړي یا کلر په ټیپ لای کولی شي، ځکه چې دا موږ سره اوس ټیبل دی نارمل لګ نه دی، موږ سره ټیبل ته کنورټ شولو. ښکاري په ایکسل کې موږ ته هر ډیټا ټیبل فارم کې، خو حقیقت کې په ټیبل کې وینا چې کومه پرې تو په خپله باندې ټیبل ته نه یې کنورټ کړي. ګوره په ټیبل کې ډیر مختلف قسم پراپرټیز دي. کوم قسم پراپرټیز دي؟ کلم چې ته په یو ټاپ ټیبل کې مثال په تور باندې په دغه باندې څه مختلف قسم کلکولیشن اپلای کړي، کلکولیشن کې چې کلم په ټیبل کې نوې انټری کې تاته د فارمولې د اپډیټ کېدو ضرور نشته، ډیټا به اټومیټیک په خپله باندې اپډیټ کیږي کله چې په ټیبل فارم کې وي. ګوره مثال په تور ما سره څلور ریکارډ دي، په څلور ریکارډو نه لاندې ما شي وکړو سمیشن مو وکړو، چې سمیشن مو وکړو که دا ټیبل نه وي او زه پنځم ریکارډ انټر کړم زه به فارمولا څه کړم، زه به دا فارمولا اپډیټ کړم. کوره دلته زه تاسو ته دا شی په بل ته کوم کنسپټ خبره درته زه کوم، دلته دلته په بله طریقه باندې کلیئر کړم چې ذهن هم په خلاص شي. فار اگزامپل دلته ما څه شی وکړلو، دو ځنه ما یو ټیبل واخیستو، دا ټیبل مو واخیستو، دلته څه شی شولو، دلته سیریل نمبر شولو، دلته نیم شولو، او دلته څه شی شولو، دلته فیس شولو. فار اگزامپل 1 شولو، ایکس وای زیډ 4 سوکته دغه شی دی، دغه فار اگزامپل پیس جمع کړی، دویم شولو دام فار اگزامپل ما سره یو نامه او دغه فیس جمع کړی دی. اوس دلته زه څه کوم، زه ملټیپل فیلډ فار اگزامپل اخلم، دلته ما څه وکړو، دلته زه دا چې کومه بره ډیټا ده زه دا غواړم چې دا ما سره څه شي، دا ډیټا ما سره سمیشن دغه وشي. حالانکه په ایکسل کې په ورډ کې موږ ډایرکټ کاونټینګ نشو کړی، کلکولیشن پکې نه کیږي، خو دلته موږ سره پکې آپشن شته که په ورډ کې تو وړین دا بیسیک کلکولیشن پکې کړای شي. اوس دا بره ویلیو چې دا ما څه کړی دا زه غواړم زه دا کلکولیټ کړم، پلی آؤټ لرالم، پلی آؤټ کې موږ سره فارمولا یو ټیپ دی، په دغه باندې موږ کلیک وکړلو. اوس دا دمره آرټیفیشل انټیلیجنس پکې دی چې دغه الی دلی ځان نه وکتل چې زه په کوم شي باندې مطلب کلکولیشن کړای شم. نو دغه بره ویلیو دی کنه، چې بره ویلیو نه څه چې سمیشن ابو ایمانه چې پوسټ شه از جمع کم دغه نه علاوه که دلته وکسي ته خپله منیم فارمولا هم پکې اخکاله شي، د مختلف قسم فارمیټس یې تاله ارکړي دي. دلته موږ سره دا مختلف قسم فارمولا ایږده پکې دا مقدار ډیسیژن هم اخستای شي، ایوریج، کاونټ، ډیفاین، فالس، ټرو، دا مختلف قسم فارمولا. اوس دا موږ څه کې ته سمیشن کې په دغه باندې موږ کلیک کړو دا څه شو، دا یې سره سم کړو 24 یې کړلو. فار اگزامپل دلته موږ سره څه دی، دا مو کړلو 12. نو اوس دا اټومیټیک دا نه اپډیټ کیږي، چې نه اپډیټ کیږي دا به ته سلیکټ کې دغه نه بعد به دلته راشي په دوزه کې به څه وکړي، بیا به سمیشن وکړي، یغ نه بعد څه شو دا اپډیټ شوله. کلم چې دای تاسو سره په ایکسل کې په ټیبولیټډ فارم کې وي، کلم چې ته چینج کې اټومیټیک به تاسو سره شي راځي، دا ډیټا بیر سره پکې سم کیږي. ګوره دلته ارتوا خوم فار اگزامپل لوندار چې کومه ډیټا ده د مو چې کړو د مو کاپی کړله، کاپی مکړله، دلته راغلم ایکسل کې مې یو نوې ټیب واخستو، په دغه نوې ټیب کې فار اگزامپل دلته مو پیس کړله، چې پیس مکړله دلته زه چې کوم دا ډیټا مو سره بره ده، دلته مو سم فارموله استعمال کړله، دا مو سلیکټ کړلته دغه ځای پرې انټر مکړله، دلته مو سره دار ولا زکه چې 3300 دلته زه چې کوم دلته 1200 انټر کوم، چې انټر مکړه اټومیټیک مو سره چې وشولو دا مو سره اپډیټ شولا. نو په هغه په دغه کې مین ډیفرنت دا چې دلته چې نوې ډیټا روسی تو ته بار بار د فارمولې پلی کیدو ضرورت نشته، په خپل من اټومیټیک تو سره ډیټا اپډیټ کی. نو دا مو سره دغه یو ښه یو بیوټی شولا. خایدغ نه علاوه مثال په تور باندې کلم چې تاسو په یو ایکسل کې یو کار کو، نو دغه کې موږ سره مختلف قسم کارونه لپاره موږ سره مختلف قسم، فار اگزامپل که موږ وکړو دا ډیټا ده موږ څه وکړلو، دغه ځنه وګورو چې موږ یو بل شیټ له کاپی کو په دغه سیم فارمیټ کې کاپی کو، کنټرول سی، کنټرول سی باندې خو موږ سره کاپی کیږي کنه. دلته ګوره موږ سره په پیسټ کې مختلف قسم آپشن دي. فار اگزامپل زه دلته یو نوی شیټ لراغلم، په دغه نوې شیټ کې چې زه کلیک وکړم نو دلته مو سره مختلف قسم آپشن دي. ګوره دا اوس ډیټا صرف کاپی شو، فارمیټ کاپی نه کړلو، دلته چې شو فارمولا او فارمیټ کړل، مختلف قسم چې کوم قسم ته وغواړي نو تاسو سره پکې راتلای شي. دلته پکې موږ سره یو آپشن دی پیسټ سپیشل، په پیسټ سپیشل کې څه شی کیږي، دلته اوس مختلف قسم شی نه ایر کړل، مطلب دا چې په دغه کې څه شی هم دی هر شی کاپی کا. ها په دغه کې یو شای بلر ته هم په بازټینګ کې موږ سره چې شی وي په رو کې ډیټا وي موږ یې کاپی کوو په کالم کې، په کالم یا په رو کې وي موږ یې په کالم کې، یا په کالم کې وي موږ یې په رو کې کاپی کوو، نو موږ سره نارملی نه کیږي. نو بلته وخان چې په تاسو څنګه کاپی کوو، مثال په تور رول نمبر دی، رول نمبر نه ته چې شی جوړې دا سیر نمبر جوړې، فار اگزامپل سیریل نمبر ته جوړې 1 2 3 دا نمبرینګ کې، نو موږ چې کله مې تاسو سره هوریزنټل ډیټا وي کاپی کې هوریزنټل به کاپی کیږي، کله چې ورټیکل ډیټا وي داسې مثال په رو
کې دا کالم کې ډیټا وا ته دا کاپی کړه او هر ځای کې پیسټ کی خوندا سی به پیسټ کیږي خدا سي نه پیسټ کیږي نو او وړیا به موږ سره سرنګ کیږي دلته موږ سره فار ایگزامپل ک موږ څه فارمولاز استعمال کړی یا فارمیټینګ هم کړی مو په چشه بدغه مو نکلی کړ دلته اوس مو سره چې کوم قسم فارمولا ته استعمال کړی اډ والا ملټیپلیکیشن والا ډیمو دا شی نه استعمال کړی دا ما ختم کړل اوس فار ایگزامپل ز ویل یو قسم نو ویل یو کې مو سره په کیسه ویل یو یا فارمیټینګ ګورم نورمالي په ال مو نه ځکه کلیک وکم نو دلته مو وکسي چې مو سره چې کی کلیک مو وکړل نو مو سره دا ټوله ډیټا د اوس کې راولا دا الډی سلیکټ دی دا اوس مو سره چې دا کم کم خوري دا اصل کې یو ټایپ ایرر دی کوم یو ایرر دی د موږ سره سره د کله سایز مطلب په دغه ځکه نه ایډجست کیږي نو موږ سره دا اتوماتیک شی وکي دا دغه فارمیټ ته وړي دا چې مو کلیک په وکړلو برا په دغه کوم مو سره سلیکټډ ایریا دا نو دا اتوماتیک ایډجست شو ګوره چې کله هم دغه سایز د خپل د ویلیو نه زیاتیږي نو دا چې شی ته وړي دا دغه شکل ته کنورټ کی په دغه کې موږ سره ریډیبیلیټی کله هم چې تاسو د داسې یو ډیټا ته ملو شي او په داسې فارمیټ کې وا نیومریک ډیټا کې نورمالي دا شی کیږي نیومریک ډیټا چې کله سره په سیل کې نه راتله دغه سایز دغه سیل د سایز نه زیاتو او ویلیو زیاته وه نو ایر سره چې شي ته دغه ایکسپوننشل فارم تیر ته کنورټ کی ایکسپوننشل فارم نه بیرته وخکلو لپاره په اوس که دلته زه کلیک وکړم دلته به کورنه کې ګوره د کرسر افیکټ ته ګورو دلته یو قسم کرسر افیکټ دی چې بره زه لاړ شم مو سره چې شي ډبل سایډډ د ایرور نشانولو ملت کماله یم شي زیاتاله یم شي اوس زه بغیر د کلیک نه که داسې ونسم هم زه داسې زیاتاله شم او که مثال په تور باندې مو شی وکړو ډبل کلیک مو پکړی وای په ډبل کلیک باندې بیرته مقام کړلو چې کامه ډبل کلیک مو په وکړو په ډبل کلیک باندې افیکټ چې څومره ځای کې را درومي اتوماتیک یغ مطابق تاسو سره چې کی ډیر سره ایډجست کی دا چې کدا وکسي دام پکې راغلی نه خدا چون کی موږ سره نومریک ډیټا نه دا نومریک ډیټا چې نوی نو دا تاسو سره دا ایکسپوننشل فارم ته نه اړي ډبل کلیک مو په وکړو اتوماتیک مو سره ایډجست شو دا کی اوس مو سره نومریک ډیټا خو خوري خو بدخ کی کریکټر راغلی ډیش ډیش راغلی ډیش ډیش کې کله پکې روشي یا نمبر نیو یا موږ سره الفابیټیک نیو الفا نیومریک ډیټا شي ګوره موږ سره د ډیټا مختلف قسم ټایپس دي نیومریک ډیټا چې نمبر وي پیور نمبر الفا نیومریک چې پخ کې نمبر وي اوس کریکټر هم پکې وي دا ډیش ډیش پکې کریکټر راغلی کنه الفابیټیک ډیټا چې کې الفابیټ هم وي او الفا نیومریک سپیشل چې پخ کې الفابیټ هم وي سپیشل کریکټر هم وي ور سره نمبر هم پکې وي دا مختلف قسم فارمیټ دي ای هر یو ریپرزنټیشن خپل خپل طریقہ دا اوس کا وکه سی ګوره د ټایټل پورا نه راغله ټایټل یې پورا نه راغله کلیک ما په وکړو دا اوس ټیک تو چې دیر ته خو ډیټا ګوره کام ده مده دوزه کې دار اتلا خدای زیات په تشي په واجب باندې کړو دا هیډینګ په واجب باندې زیات کړلو ګوره دا هیډینګ ولزم یې سوال په تور کما وم چې ولا کام مکړلو مو سره اوس شی وشولو دا ما کام نکړلو دلته بزت شی وکم دا سپیس په ولا کام کم چې کام مکړلو راغلم دلته بزت شی کلیک مچ وکړل نو اتوماتیک مو سره د هیډینګ مطابق اوس دا به دمره ریسایز کیږي چې په کوم ځای کې ات لیست د هیډینګ ویزیبل وي اوس دا هیډینګ مو سره فار ایگزامپل ویزیبل نه دم دی دا سلیکټلو ډیزاین نه براشم دا سی فارمیټ ته مې دا کمپلیټ ټیبل مس فار ایگزامپل سلیکټلو چې دا مو سره چې دا کوم هیډینګ دی چې دا هیډینګ را سره ویزیبل وي دا لخه په کې نه کور کېدو اوس کدیل ته وکس ګور نه نیم مو سره چې دا نیم ویزیبل نه کلیک په وکا نو ادم ر سره سټریچ کړلو چې په څومره کې مو سره درو می په دغه باندې م کلیک کړو دمر مو سره سټریچ شو خو اوس مثال په تور باندې مو سره څه ډیټا د په باندې څه مختلف کې سن کلکولیشن کم لیټس دلته زه چې کم ک تاسو ته ریکوایر شي چې تاسو یو ریزلټ جنریټ کو د سټوډنټ والا دلته مو سره چې مو سره رول نمبر دی اذن علاوه دلته نیم دی او دلته مختلف قسم سبجیکټ دی فار ایگزامپل په سبجیکټ کې دلته چې اولنۍ دی مو سره انګلیش انګلیش نه علاوه فار ایگزامپل نیکسټ چې فار ایگزامپل نیکسټ او دوه بل چې پاکستان سټڈی دی پاک سټڈی اذن علاوه مو سره میسته او میس نه علاوه پکې بل لس کوم جنرال سبجیکټ اسلامیات شولو فار ایگزامپل اوندا سبجیکټ دی دا اوس مو شی وکړو د سټوډنټانو ډیټا دا انټر کیږي به او دلته مې مو سره فار ایگزامپل دا څو سبجیکټ شول دلته بروشي مو سره ټوټل مارکس شول دلته بروشي مثال په تور باندې اپټینډ مارک دلته به مو سره شی راشي دلته به مو سره دغه پرسنټیج راشي اوس دا مختلف قسم ریزلټ دلته به زه ډیټا انټر کوم 1 2 3 خو اوس مثال په تور کې خلو کې دا په سیریز کې روانه ده
چې مو ته څومره ریکوایرډ وینو زه دا شی چې د اتوماتیک هم کړای شم څنګه دا مو سلیکټ کړلو دا کرنل نه ګوره چې کرسر ولا روان کرسر مو سره د پلس سیمبل لسی زه به دا کرسر په دغه باندې کلیک وکم دا به زه لاندې ډریک کړم نو مو ته لیکلو ضرورت نشته اتوماتیک په خپله باندې رادرومي ځکه چې دا مو یو سی اپیل دوی په دغه مو دوه دین سی لیکلی وایم دغه کې ارتفیشل انټیلیجنس ته دا ګیس کی چې دا نمبر دا په یو سیریز کې بوتل غوړي نو دا اتوماتیک تو سره په دغه سیریز کې بیا بوزي فور ایگزامپل دلته ولا مو څه نامې ورکړلې چې څه شی ولا ورکوي ګاډي وړې نامې ولا ورکا چې جنرال نامې ولا موږ ورکو فور ایگزامپل یو کلاس ته چې داسې یو لاندې پرایمری سیکشن دی چې میل فیمیل پکې دوانم دی دا لیټس دا فیل هلی دا سټوډنټانو ډیټا دا مو سره دلته مارکس تھی مارکس ټو اوورال خو 100 مارکس تھی ک دلته ور سره تاسو ایٹ دا ریټ 100 لیکوم خو نارملی څو کې لیکینا فور ایگزامپل دلته مو سره دا زر انډم دی ګډ ورډ پکې مارکس اچو بیا کلکولیټ کام ا دغه مکمل ریزلټ و ا دغه شدا نور کوم مو سره نیومریک ډیټا شول په دغه باندې مختلف کې سن کلکولیشن وسکو په دغه باندې ته ویلیډیشن هم لګالی شي په نیکسټ کلاسو کې به بیرته وښوم دا اوس مثال په تور باندې میکزیمم 100 دی او زه د 100 نه زیات پیر کړم چې دا فیلډ یې ما سره نه اکسپټ کوي نو مونږ په دغه فیلډ باندې اتوماتیک دا لګالی شو چې په دغه کې به څومره مطلب د ډیټا ویلیډیشن مونږ کړی شو ګوره دلته مونږ سره یو ټیپ دی د ډیټا والا په دغه ټیټ کې مونږ سره دلته څه ویلیډیشن والا مونږ سره څه شولو دا ډیټا ویلیډیشن وینو په دغه کې مونږ شي کړی شو په دغه کې مونږ ویلیډیشن په دغه باندې چې کلیک وکړو ډیټا ویلیډیشن په دغه باندې اوس څه اني ویلیو دا کنه اني نه مونږ شي کړلو فور ایگزامپل زه ولت شي ورکم ډیسیمل ورکم په دغه ډیسیمل کې مونږ شي کړلو دلته مینیمم ویلیو ورکم دلته میکزیمم ورکم دغه په مانس کې بروسی دغه نه پورته بنار درومي خو فیل حال ارتزه فور ایگزامپل دا په نه اپلیکن زکه چې دا ځون لا پورا کور دی بکی کله چې یو ویلیو ورکې او ته په میسج هم جنریټ کې نو دا ټول ارسه بکی کیږي خدای یو پورا هغه ویلیډیشن باندې به ځون لا چرته یو بدرې کلاس کور به کی او به کی وشي دلته مو شی وکړلو دا مارکس مې انټر کړل خدلته یو بل شی هم شي خدا ام لګ ایڈوانس ته فیل هل تر نه کم ک کلمې تاسو سره داسې یو غوي چې نومریک ډیټا ته په یو سپیسیفیک رینج کې ورکې ا دغه په نوم سره چې یو داسې رینډم فنکشن شته چې په ټولو کې مت چې کړای شي په یو ټیم باندې زه ولې یو رینج ورکم سلیکټ کم چې په دغه کې مو سره د 12 پر ډیټا خدا خو لګ دی کله چې تاسو سره د چې شي د پوره د تمالات سره انالیسیس پکې ست کلکولیشن پکې دا خو ټول مو ست ریکارډ انټرټر فور ایگزامپل ا مو سره د ریکارډ 1000 دی نو د 1000 د پوره چې 15 کسونو انټری ته کې نو 5000 شول نو دا ډیر ټایم کنزیومینګ پروسس دی زما دا غونډه چې څومره ایریا دا به سلیکټ کم دلته موږ سره د رینډم فنکشن یو ویلیو دا اخ کې به زه ویلیو ورکم چې د دغه دغه په مانس کې موږ سره دلته ویلیو انټر کا چې انټر روم په ټولو کې به اتوماتیک ویلیو فور ایگزامپل لوور لیمټ ولا مو 33 ورکړي 33 او په اپر لیمټ مولا 90 ورکړي دا 33 او دا 90 په مانس کې به رینډملی په هر یو فیلډ کې موږ مو سره یو یونیک ډیټا براغلی وي نو موږ دا سینګ کړی شو بهرحال دا ډیټا لګاو نو ځکه موږ شی وکړو په خپل باندې موږ مینول باندې وکړل دا چې څه شی مو خسته دا به زه چې کوم دا به زه سلیکټ کوم ا دغه به فیل هل شی ته کوم دا بارډر به ته کوم چې لګه ویزیبیلیټی اوس دغه ګوره بارډر مو ته وګړو خدای ټیبل نه دی سره ټیبل نه دی کله چې دا ټیبل ته کنورټ شي دلته به ډیزاین ګوره چې په دغه کې زه به هر کلیک وکم وننه وکم هیڅ فرق پکې نه راو درمي ګوره دغه نه مو دا سلیکټ کړلو فور ایگزامپل کنټرول ټیم کړلو اوکې مکړلو اوس ته وکړو ډیزاین پکې راغلو دغه چې زه به هر کلیک کوم ډیزاین ختميږي دغه کې زنه نه کلیک کوم ایمو سره چی رسی مطلب دا اوس ټیبل شولو په ټیبل او پاغه کې موږ سره ډیفرنٹ وی په عام ډیټا کې په ټیبل باندې اتوماتیک ټول مختلف قسم پراپرټیز ور کوي په دن کومه نارمل غوي په باندې به په خپل باندې پراپرټی اپلای کوي په باندې موږ سره پراپرټی نه درومي اوس دا هیډر کې مثال په تور باندې ګوره مو شي د دوه نه ختم کړلو وخت وو کنه د دوه نه ته ختماله شي دا کلر چې پکې راغلی کته وګړي چې دا زه ختم کوم یو یونیفورم راشي دا ته ختماله شي د دوه نه ا دغه نه علاوه چې کوم فرست کالم نه فور ایگزامپل دا فرست کالم باندې مو کلیک وکړلو خدیل نه مو سره چې دا بینډډ روم راوستو فرست کالم او لاست کالم فرست کالم او لاست کالم کې موږ سره چې کی کلر پکې لپلای کیږي
دا وقت او مو سره چې شو مول یو کې کلر را درومي په بل کې کلر نه را درومي نو په دا په مختلفو فور ایگزامپل ګوره مو ته فاست ختم کړلو لاست مم ختم کړلو دلته مونږ سره چې دا فلټر مده ختم کړلو خا دلته مونږ سره ضروری نه چې هر وخت به فلټر په لګیدلې وي کلم چې ته په د ټیبل کې چې کې سینالیسس کې د ټیبل د اټریبیوټ په بیس باندې مثال په تور باندې دا فلټر په کې مو انیبل کړلو چې انیبل مکړو دلته چې کومې نامې د ټول نامې په کې راولې په دغه کې زه چې ګورم ټولې ګورم کنه یو پکې ګورم دی یو کاس ولا اجمل ولا پکې مثال دا ټول مو چې ټو ډیس سلیکټ مکړلې او په دغه کې مې صرف دا سلیکټ او کې مکړلو نو مو سره نور ختم را صرف دا یو ټیبل کې دا یو ډیټا صرف دغه انالیسس زیر سره را وستل کته چې نه ټول د پکې راشي نو زه نه شو کا فلټر برته آل کا نو په آل باندې به تاسو سره چی وشي فور ایگزامپل دلته مو آل کړل او کې مکړل مطلب دا چې په ډیر ډیټا کې څه شي کړی یو سپیسیفیک ریکارډ یا یو نمبر اف ریکارډ هم ته سلیکاله شي مو په دا طریقه اوس چې فلټر ته ختم کی اوس دوزه کې چې وکی نو ته په دغه کې سلیکشن نشې کړای ز سلیکشن هغه پراپرټی ته تو ختم کړه اوس دلته مثال په تور باندې دا موږ سره څو سبجیکټ دي 15 سبجیکټ دي فور ایگزامپل دلته مو دا 500 کړلو دا 500 کزه دوزه نه فور ایگزامپل ونه سم سنگل ویلیو دا کنه چې سنگل ویلیو دا نو په ټولو کې مو سره چې او 500 راوستا اوس دا چې کومي ویلیو وي زدا کلکولیټډ ویلیو راولم کلکولیټډ ویلیو په اړه بدل ته زه چې کوم زه به سم فنکشن استعمال کوم دا به دوز نه اوه له دوز پر مو سره لیکل مطلب دا چې دغه فیلډ نه تر دغه فیلډ پورې او کې مکړل نو لون دی وکس مو سره اتوماتیک په یو فیلډ کې مو وکړل نور کې اتوماتیک په خپل باندې کلکولیټ کړل اوس د پرسنټیج مونږ په چې شی باندې راو بوسو فور ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دا ویلیو اوس دغه پر مونږ سره مختلف قسم فارمولو په ترو باندې تکړای شي دغه نه ته پرسنټیج په چی باندې راو بس فور ایگزامپل مو ایکول ولي کلو ایکول نه بعد مدا ولي کلو دغه نه بعد مو شی وکړلو ډیویژن مو وکړلو دا مکړلو او ملټیپلای بای فور ایگزامپل مو 100 کړلو انټر مکړلو نو شی وکړلو دغه نه مو سره ټولو پرسنټیج را وښکو خدل ته ګوره کدا مثال اوندا ډیټ مو سره په ټیبل فارم کې نه وای نو په هر فیلډ کې به مو په خپل باندې کړای او غن آباد به مو شي کړای دا به مو په ډرګ ان ډراګ باندې دا شي کړای دلته د کلکولیشن چې کوم وکړلو په یو یو اولنۍ کې وکړلو اوس دغه نه بعد چې ته نوې ډیټا ورکې دا پروسس به اتوماتیک کیږي ګورم اوس مثال په تور دلته زه راغلم مو په پیله فیلډ کې اوس دلته وکړه دلته چون کې ډیویژن دی او دلته ویلیو نشته نو چې زه وګورم چې مو سره دا مسله ته ختم شي دلته به زه څه وکم دلته که مو سره فور ایگزامپل اف ایرر کا موستر ایرر پکې راغلو نو بیا چې وکا کا اف ایرر شولو نو موستر اف ایرر کیس کې دلته هیڅ شی مالا غوا موستر خالی فیل راواله نو چې و شولو موستر دا ایرر ته ختم شولو کما لا کلا ایرر وو ایرر چې شی ایرر وچ تو ویل یو پکې نه انټر کړی نو دلته ډیواید بای 0 راغله دی نو کا کلا ایرر راغلو نو ایرر په ځای کې دلته هیڅ شی مالی کې خالی راواله دا سې دوزو کېم کته مثال په تور باندې یو وړي چې کا مثال په تور په دوزو کې تاسو سمیشن سی ویلیو نه وي دا په دغه سړ باندې موږ د سمیشن اپلای کړي زیرو دان تکړای شي فور ایگزامپل دلته مو شی کړ دلته مو یو ویلیو انټر کړلا دغه مو سم مارکس انټر کړل اوس چې دا مارکس انټر کام اتوماتیک دلته شي کیږي دلته مو سره شو کیږي دا ویلیو به کراغل اوس چې څنګه دا کمپلیټ شول نو دا مونږ ډیوایډ کړی دا ټوټل مونږ ډیوایډ کړی په چې شی اوبټینډ مونږ ډیوایډ کړی په دغه ټوټل خدل ته مو غلطي وکړله ځکه چې ټوټل مارکس خو مو سره په کور دی چې شی راشي دا 500 راشي ځکه چې دا به ته مینول نو مو سره چې راول اتوماتیک دا 74% راغلو نو دا کلکولی اصل کې کلکولیشن خو مونږ په دغه دوو فیلډو باندې کړی دی نو په دغه دوو فیلډو باندې د ټیبل د وجه نه اتوماتیک کلکولیشن کیږي نو دا ډیر په اسانتیا باندې چې هر څومره خلک سره ویم یغ نه د چې راوستای شي ته خپل ریزلټ په پرسنټیج کې په ټوټل کې په اپټینډنټ کې خلک مینول کې په میاشتو کې وکی حلان کې صرف ډیټا انټری د انټری د وکړه لا او مارس په کې انټر کړ اتوماتیک ته لا په خپل باندې دا ټولز کی خو په هغه په دغه کې ډیره فائدې لګا ډیر غټ فرق ته په ورډ کې کله چې دا کور ته کې په ورډ کې کیږي خو په ورډ کې به ته مطلب څه لیمټډ فنکشنالټی په کې اپلای کولای شي او کلم چې تم مثال په تور باندې چې کې په دغه کې دا کار کین او په دغه کې ډیر زیات ایکسټرا مونږ سره په کې فنکشنالټی ا دغه ابيخي بیسکس دي مثال په تور باندې کوم داسې هوریزنټلی په ټیبل کې کمواله راولو یا مثال په تور باندې مونږ سره چې مونږ سره داسې ورټیکلی چینج پکې راولو نو دلته مونږ سره په ډیټا باندې څه داسې افیکټس دي چې په اخ کې به مونږ سره چې وي په هغه افیکټ کې مونږ سره هغه کومه ډیټا چې وي آی پری زون سره سٹور کړي ګوره مثال په تور دلته مو چې فور ایگزامپل اوس دلته چې راي دغه مارکس څومره دي مثال د درې سټوډنټان دي یا لیډ چې دلته مو چې وکړه لګوره زیر دا وخوام دا دوا دغه چې کوم ریکارډ دي
دته مو چیکل دته مو ختم کړل ی دغه څومره مارس دی دلته نه مارس یوال وکسو مله دا مارس نه 300 نه ټولم د یو پکې کم دی نور زیات دی د مو هایډ کړل چې هایډ مکړل اوس دا سره جمع کده نه خدا نه روسی دا مثال ختم مو کړل ختم شول اوس مو سره ټیبل دا سي دا انګسي سره جمع کې ی دغه نه داروسی نه روسی کړه نو دا پکې یو دغه یو پرابلم راغلو کله چې مون فور اگزامپل کلکولیشن وکو او بیا پکې مونږ چینج راولو نو هغه چینج افیکټ دوزه کې ډایرکټ نه راودرومي دا خو مونږ سره څه شولو په کالم کې شولو فور اگزامپل داسې ډیټا بیر سره وي چې تا به داسې کلکولیټ کړی وي مطلب تا به مختلف قسم آپریشن کړی موچ شی وکړلو فور اگزامپل دا ختم کړو خو دا ډیټا کې تاسو ته پته نه لګیږي کله چې مونږ شی کړی په داسې قسمه ډیټا باندې مو آپریشن کړی دا مونږ هوریزنټلی داسې پر کالم باندې کړی په بازی ټینګ کې مونږ په څه شی باندې وکړو په رو باندې وکړو مختلف روز کې کلکولیشن وکړو نو په غرو په کمیدلو لکه مثال په تور باندې دلته موچ شی وکړلو ګوره زه په رو کې دلته مو لیټس شی استعمال کړلو سم استعمال کړو دا ټول مو سم کړل انټر مکړلو اېدغه نه شی راغلو دغه دا ویلی راغله اوس دا تراسی که تنه را درومی تر درومی کنه اټله په پنج کې زره برکا 40 روسی فور اگزامپل دلته مو چې وکړلو دلته مم سم وکړلو چې مو وکړو دلته مدا وکړلو انټر مکړلو دغه نه شی راولو دغه کې مغالبا چې ټیک شولو دلته بز چې وکم د دوړه قسم ویل یو مرته وخوم چې دغه کې مونږ سره څه دغه کې فلاش تا دا سینا چې دا پورا دی خو دغه لپاره بیا په دغه کې دغه لپاره یو اډوانس فرمولا د پخ کې بیا مونږ کوو غوړو نو دا شی مونږ وخکای شو دلته مو چې وکړو دا ټول هوریزنټلی ورټیکلی مو په دوړو طریقو باندې چې شی کړل سم مکړل دا سم مم سم کړل دا سم مم سم کړل دا سبستیټیوټ نه دا بز په سم فنکشن باندې وکم په سم فنکشن چې کله کمپلیټ کې اوس په سم کې څومره ډیر سم دی پاتې نه لګی چې کوم سم ټایم اپ سی یو له مو سره دا کمپلیټ شولو دا مسله کړو او کې مکړلو فور اگزامپل دلته مو چې وکړو دا سم فنکشن دا مسله کړلو اوس مو سره ګوره که خیال وکي دا چې جمع کې ټیک تو دا نه خدای ویلی رودرمي دلته مو چې وکړو فور اگزامپل دا ریکارډ شي زنه غواړم چې دا مو سره راشي دا زنه مو چې ختم مکړل اوس مې مو سره ته سره دا جمع کې دغه نه داروسی نه تروسی کنه یا مثال په تور باندې دا وکړه دا مو سره 500 هزار 1500 2000 دلته مو سره اوسم دا شی دی اټ مین چې په دغه کې اوسم مو سره شارټ کمینګ شته دی ا دغه لپاره مو سره بیا یو بل فرمولا چې ته مو ته یو اخته مو سب ټوټل یو وندخ کې اسی یو اور وی ویل پیر کام دا چې اوس کله ته ختموي مو چې وکړلو فور اگزامپل دلته م کلیک وکړلو هایډ ولا مو سره چې ان هایډ دی فور اگزامپل دغه زنه مو دا چې سومره ایریا دا م سلی کړل دغه کې مرایټ کلیک وکړلو دلته مو سره چې ان هایډ نو مو سره پکې دا فیلډ ښکارا شول دلته مچ شی وکړو دا ته کار کوم ځکه چې زه اول ته په دوړو باندې مو خوم چې مو سره د دوړو سیم کار دی دا مو سلیکټ کړل دا مچ شی کړل ان هایډ مکړل او سټیک شول دا کلکولیشن خو شو دغه کې کلکولیشن نه شو ځکه چې هایډ دی دلته بز چې استعمال کوم دلته بز سم استعمال کوم اول به د ویل یو راول مرته دا مو فور اگزامپل دلته چې وکړو دا مو وکړلو دلته مو استعمال کړو سم دا مو سلیکټ کړلو دلته مو سره دا راولو دا خو دا بیسیک سم شولو په دغه سیړو دغه کینڅ کلکولیشن وکړلو فور اگزامپل دوزه کې زه شي کوم زه په یو نوې طریقې سره دا کوم دلته مو شي ولي کړو مو ولي کړو سب ټوټل چې سب ټوټل مو ولي کړو زه په دغه کې شي ګورم زه په دغه کې چې څه شي قسم دا پیله ویلو چې مو سره دا نارمل د پوره دی زه به دغه لون دی راشم زه مثال په تور باندې دغه دغه ته کوډونه ور کړی سم د پوره کوډ شي 109 دی زه به شي ولي کوم زه به ولي کوم 109 کاما مکړلا اوس مو سره ریفرنس د چ شي سمیشن زکم زه سمیشن کم په دغه فیلډ کې یو کنه زه سمیشن کم د دغه والا ا دغه نه باندې مو سره چې انټر مکړلو ا دوړو نه سیم ویل یو راول کنه اوس په دوړو کې ډیفرنٹ ته وګوره چې ډیفرنٹ کې شي دی فور اگزامپل دا مو سلیکټ کړلو رائټ کلیک مو وکړلو دا ما هایډ کړلو چې هایډ مکړو دلته چې شو دا نه اپډیټ کیږي او دا چې شو دا اپډیټ شولو نو دې مو سره یو مین ډیفرنٹ شولو په دوړو فنکشن کې زبد شی کوم دا ایریا به بیرته سلیکټ کوم فور اگزامپل دا مو سره د څومره قسمه اپریشن دی ټولو د پرم شي فور اگزامپل زه دلته لیټ چې دوزه کې مو دا ایوریج را وخکلې دی دلته مو شی وکړلو مو ولي کلو سب ټوټل په سب ټوټل کې دا نارمل ایوریج زنه را وباسم زمي سوال په تور باندې زه کوم یو دا ایوریج را وباسم نو دغه لپاره مو سره کوټ چې 101 ته فور اگزامپل دلته مو سره 101 شولو دا ټوله ډیټا مو را وښتا انټر مکړه نو دغه مو سره دا ایوریج راولو پون دغه ځکه چې په ایوریج باندې را وباسم فور اگزامپل مو شی وکړو ایوریج باندې
دا ما سلی کړو دغه ځای پر اوس په دوړو ایوریج هم سیمي دوړه سیم شول اوس په کې فرق تا ګوره چې فرق په کې شته فور ایگزامپل دا ما سلی کړل دا ایریا دغه نه ما هایډ کړل چې هایډ مکړل دا ما سره شې شول دا اپډیټ شول ځکه چې دغه ویلیو چې ایوریج رغو بس اداره سي دا ما زړه ویلیو پرې غدي په ځان کې نو دا چې مطلب په یو ټیبل کې تو سره جن ډاینامیکلی چینج راځي او یو مطابق تو سره ریزلت اپډیټ کیږي نه دا پر موږ سره یو سپیشل فارمولا دا چې موږ ورته سي دا صرف دا هم ورته داسي وخاله اوس ته مثال په تور باندې که داسي ته کموي دلته مو چې وکړلو فور ایگزامپل دوزه کې دا سمیشن زه په دا طریقه باندې کوم ځکه دا اپټینډډ مارک موږ سم راوستلې کنه په سم فارمولا سره جمع کړیم دي دلته مو چې ولیکلو ما ولیکلو اپټینډ مارکس مثال په تور باندې بیا مو ولیکلو دلته مو چې وکړلو دلته مو وکړو سب ټوټل په سب ټوټل کې فور ایگزامپل زه دا سمیشن کوم سمیشن د پر 109 کوړو 109 کاما مو چې وکړلو دا سبجیکټ مو سلیکټ کړل دوزه پر انټر مکړل نو مو سره چې راوستو ما ریزلت راغلو کنه او ما ریزلت راغلو فور ایگزامپل دا دوا چې کوم دي دا ته مو ختم کړل چې ختم مکړل نو دلته چې وشولو اپډیټ نشولو دا به فرمولا کې لک چینج وکړو فور ایگزامپل دوزه کې مو چې وکړلو سب ټوټل ای سب ټوټل د پوره بز دلته چې استعمال کوم فور ایگزامپل مو 9 استعمال کړلو و 9 نه بعد مو چې وښتو مو دا ویلیو وښتا د زه پرې انټر مکړلو نو د مو سره چې شولو وړيګه سب ټوټل دلته موږ سره دا لپاره 109 هوریزنټل او ورټیکل دا ناین کاما مو فور ایگزامپل دا سلیکټ کړل انټر مکړلو دا ما هایټ کړلو اپډیټ نشو هدا د پاره مو سمې زه نه هو ته اوندا سي فارمولا کی او ویلی اوندا فارمولا باندې کیږي خو بهرحال کلم چې په رو کې دا موږ سره روز دی په دغه رو کې تو سره چینج رو سینو دا موږ سره په سب ټوټل باندې کیږي زبنن دا چک کم چې دا پوندا سوټ سب ټوټل کې دغه لپاره به کوم پیرامیټر اچوي خو بهرحال دا په دغه کې دا یو مسله شته چې کله تو سره مثال په تور ګوره دغه ساده اگزامپل لرکم ای تو سره ملټیپل فیلډ دی مطلب ملټیپل کالمز دی په بعد کې تو سره چې یو کالم وو ګټه د کړیا توان کړي او کلکولیشن کې تو هم حساب کړي وای چې نه دا په کې مې حساب وا ات یې سګه نو اچ تی سې کې ټول کلکولیشن د خراب شولو ته به ټول کلکولیشن بیا ساره کې نو دغه پر موږ سره دغه پر مې خپل فارمولا په ایکسل کې چې کلم مطلب تو سره داسې قسمه کې سرو شي چې د کلکولیشن نه بعد یا ته رو ختم کیه ته مطلب موږ سره کالم او دا ریکارډ موږ سره اتوماتیک اپډیټ کیږي نو چې کله رو دي ختمې نو خو موږ په سب ټوټل باندې وکړو چې کله موږ کالم ختمو نو کالم د پرم داسې یو فارمولا د خو ذهن نه مفیل هلوته اب زه تاسو ته وخم که مثال په تور باندې اوس موږ وکړو په دغه باندې بره زه چې راولم زه په دلته یو هیډنګ راولم دا اوس موږ د ټوله ایریا سلیکټ کړله دغه ټوله ایریا سلیکټ کېدلو لپاره دلته موږ سره یو آپشن دی د مرج والا دلته څه شی مو چې په دغه باندې کلیک وکړو موږ سره مرج ان سنټر مطلب دا چې موږ سره به دا څه کیږي دا چې کوم لیکل دي دا به په سنټر کې راو درمې دا موږ سره نه صرف مرج شي په سنټر بروسي دا مرج کراس دا چې لیکل ای تو سره بخکوري اونداسي خو لیکل به تو سره چې شوی دا به مرج شوی وي مرج سیل به وي دا به ټول وي خدا به تو سره چې شوی دا چې کوم لاینز به کی دا لاین به ختم شي خو تو سره به د لیپ سایډ نه وي ای دغه نه علاوه دا ټول نه یو سینم جوړال شي او کچیر ته مرج سره وینو ته بیرته مرج کاله ختماله شي فور ایگزامپل مرج ان سنټر مو کړو په دغه باندې مکلی کړو ای دغه نه چې جوړ شو دغه نه ټول نه یو سیل جوړ شو اوس په دغه کې مثال زه چې لیکم زه خپل چې لیکم مو پکې ریزلت شولو او سټوډنټ چې کوم کلاس وي فار ایگزامپل کلاس کې جی او کوم سکول یې هغه مکمل ډیټیل پکې لیکلی شي اوس دا لیکل کته غواړي چې مو سره چې روشي لک بره روشي
دغه نه علاوه فار ایگزامپل بولډ شي ایتالیک شي غټ شي وړ شي کوم قسم اوس دغه نه چې کوم بارډر دی بارډر ته نه تاو شو نه دوز نه تچ شي کړی شي دوز نه یو تیک بارډر ته تاو وي ز ویو لراغنم په ویو کې مچ کړو ګریډ لاین م ختم کړل ګریډ لاین په ختمې دوه باندې مو سره ګوره دلته پته نه لګی چې دا مو سره چه شي شوې دا بارډر ملو شوې کنه مو چې وکړلو یو لاین مته بل بره انټر کړلو نو مو سره چه وشلو دا کمپلیټ اوس په دغه کې خیال وکړ دلته مو سره چه راغلی دا ټیبل کې په دغه باندې ډی فلټر په دوړ راغلی ډیزاین نه براشم په ډیزاین کې مو سره چې وکړو دا ون ټیبل بز سلیکټ کم چې دا څومره ټیبل دی دا مې سلیکټ کړلو فار ایگزامپل ا دغه کارنر نه بز چې دغه ویخه پر راغنم په دلته به دامت ختم کړلو د کومي فارمولې چې مونږ استعمال کړی دا فلټر والا امنت ختم کړل دلته مونږ سره ختم شول دا فلټر فلټر کلم چې تو غوړې چې تی پراوالې نو فلټر پیچ شي نه ردرومي د ځنه ردرومي چې کله ختموي ا د ځنه ته ختمل شي ا فلټر نور څه مطلب په پرینټ کې دا چې کله ته وبو سي دا په نه ردرومي دا کوم سیمبل پدای خو کلم چې ته په سافټ فارم کې بدخ کې سرچینګ کې څه مخصوص هغه پکې ګوري نو هغه پر موږ چې شي استعمالو دا فلټر پکې کتای شو نو په دا فلټر فار ایگزامپل یو سپیسیفیک نیم دا زپاغ باندې فلټر اپلای کوم د ریکارډ ګورم نو د ریکارډ اوس ملټیپل او دلته په سرچ باندې ته کتای شي چې سرچ کې و نامه کی اوکی دا کړل نو ریکارډ سره ختم کړو صرف د ډیټیل سره راوستو نو دغه پرموږ سره دا استعمالي نور به ان شاء الله په نیکس کلاس کې بیا وکړو.